د غچ اخیستلو لپاره جنګ ته ولاړ، نو د ولس مشري د کلي او کور ساتنه هم نازو ته ور په غاړه شوه. نازو چې یوه ښکلې تکړه او مېړنې نجلۍ وه، د یوه زلمي په څېر یې توره تر ملا کړه او خپل ټاټوبی او چاپېر له خپلو څو تنو تربرونو سره د پردیو یرغل ساته. دا مېلمه پاله وه، مېلمنو ته به یې ډوډۍ، کالي او جامې ورکولې، چې د دې سخاوت نوم له خیبره تر کوهستانه خپور شوی دی. دغه مهال چې د هوتک شالم خان په نکاح کشي او خدای تعالی ورته څلور زامن ورکړل، د دې مشر زوی میرویس خان و. میرویس خان د دغې پښتنې مېرمنې نازو په غېږه کښې لوی او ورزل شو. کور کله یو هېواد پرې ویا وویاړ چې د مېړنۍ غیرتي زوړ او زړور او خپلواکۍ یو پوه شخصیت ملت ته وړاندې کړ. دا دومره عابد، صالح او نیک عامله مېرمن وه چې هېڅکله یې خپل اولاد ته یې اودسه او بې طهارت ته شیدې نه ورکولې. مېرمن نازو چې څومره پاخه منګ ته ورسېده، هومره یې له علم او اودس سره مینه کوله چې ډېر ژر ترې تکړه شاعره جوړه شوه او خواخوږي اشعار یې ټولنې ته وړاندې کړل. میرویس خان چې د نړۍ ته راغی، مور یې خوب ولید چې بټنیکه ورته وایي: لورې، دا هلک ښه ورزه، کله چې لوی شي نو لوی لوی کارونه به وکړي، حج ته به ولاړ شي او د ده له پښتنه به نیک پادشاهان او شاهان پیدا شي. دوی به پر دیني احکام حکم کوي. همدا لامل و چې نازو انا د میرویس خان روزنې او پالنې ته ځانګړی پام درلود. د شپږ کلنۍ څخه وروسته دین ټولې پرایز په یوه کال کښې ورزده کړل او ورته ویې ویل: ته به یې د بېټ نیکه له خولې لوی لوی کارونه په غاړه دي. د خدای